کتونکو الف خان شیرپوی ما کیمرامین راسر یاسر خان دی موجود یم په 400 میونسپل فار کی زمنګ یو ملګری دی یو ډیر وخت یو ځای پاتې شو او ویس او کوستر آباد کې غوځما سلور کاله دفتر پوره د یوې میاشت نه لګیا دی ویره وی دنیا زینو باندې خبره کې نو وی چرتم زما زه ترانلی نو حقیقت دار چې نن زه دغه میونسپل پارک ته بالکل مخامخ دا ایډاٹس سوپر سٹور دی او دا ما پړومبني زلو کته زه تاسو دننه بوزما نو پدې کې به زه تاسو ته د ماشومانو کلونی خوم خیمه او بیا دا سیزونه وګورئ جی دا سی سپیشل پیسونه دی چې دا موږ ته په پیښور صدر کې یا په لاور اسلام آباد کې چې به خلک لاړل دا سیزونه به غستله دا دوی راغلی ورسره تیل مالګه ورسکه خوم ملاویږي تیل مالګه پکې خوم دا کاسمیټک سامان چې کم دی هغه برند ښه تاسو چې ملاویږي نو برند ما ملاویږي اکثر چې شیمپو یوسي نو ډیرو خلکو وخته ضایع کړل کریم چې کم دی دا په ډیرو ځینو کې اشتهارات کیږي د خلکو د مخونو چهرې خراب کړې بلکې سکن خراب کو نو هغې دپاره چې کم دی نو دلته باقاعده کم صابون تاته ملاویږي پالش ملاویږي یو خو ریټ مناسب ریټ دی ورسره چې کم دی ګرانو کتونکو بیټونه یعنی د سپورټ سامان چې کم دی هغه خوم په دغه کې ملاویږي تاسو وګورئ والیبال فوټبال وړی ماشومانو دپاره برینډ چې کم دی دا ملاویږي دلته کې چې کم دی تاسو ګورئ چې د تیل مالګې سره سره و تاسو وینئ شاد درته ملاویږي پکې څه چې په یوټیلیټي سټور کې وي هغه دلته کې چې کم دی هغه ملاویږي هغه سیزونه خو زه څه مختلف چې درته پکې څه ښیمه مختلف چې درته څه ښیمه هغه یو اوریجنل شاد درته ښیمه یوه او دویم درته د ماشومانو دپاره کلونې ښیمه دا وګورئ جی دا د ماشومانو دپاره کلونې درته په دې کې ښیمه چې دا ملاویږي او دا کلونه چې تاسو چاته بل دوکان ته لاړ شئ نو دلته کې 30% رعایت دی په هر څه باندې 30% چې کوم دی رعایت دی یعنې ډسکاونټ دی پکې 30% نو دا یو ډېره مهمه خبره ده دلته کې تاسو ته چکلیټونه ګولې ټاپیانې هر یو څیز چې کوم دی نو هغه ملاویږي او دا چیرته دی دا میونسپل پارک ته بالکل مخامخ 400 زوړ بازار په دې خوله کې چېرته چې ګیاګانې خرڅېږي دا په هغه ځای کې تاسو ته ملاویږي قجورې هر یو څیز نو دوسی درې سیزونه دی کې مختلف دي یو په دې کې کلونې بل پیسونه چې څوک په کورونو کې لګی او دریم داره چې 30% ډسکاونټ د سبانه نن چې موږ دا ویډیو کوو نو تاسو ته 30% ډسکاونټ دی زه به لږ راشي اوویس دا وګوره جي دلته کې دا مې پکې لا بیل سیزونه وکتل دا وګوره اوویس جانه د دې دوکان د څومره وخته شو یاره دی خو یو دوه هفتې کېږي ما ته حواله شوی دی او اوس مې پې اپ ټو 30% سیل لګولې سبا نه به انشاءالله زموږ سیل هم سټارټېږي دا 30% به ول لګولې نو زه وایم چې یو خو د خلکو ته لږ سهولت ملو شي بل د دې ځای په جنګلو به پیو شي او څومره مال دې به هر مطلب په 100 روپۍ ملاویږي دلته به ورته زه په 70 روپۍ ورکوم بازار کې دی اول دی ریټ ګوري هغې نه بعد دې راځي دلته شاپنګ کوي 30% په دې سره ډسکاونټ کیږي ان شاء الله دا کومې کلونې ماشومان لپاره یا دې پمپرز دي دا ریډي میډ سوټونه دي را سره پرفیوم کاسمیټکس دي دا سی شیمپوان وغیرہ دي دا پرفیوم دا سایډ دي جی دا وګوره دا سی چاکلیټونه واخلې دا ټول امپورټډ سامان دی را سره جی صحیح او جی دا سی دا وګوره دا ډرای فروټس لپاره دا ټری دي دا جوړ دي لپاره دا بکس دا جی کله لاړ شي کارخانو ته کارخانو ته لاړ شي نو کارخانو کې دلته دا دونه دي دا جوړي بکس دی را سره دا وګوره جی دا ډرای فروټس والا دي فریش فروټس والا هم پکښته دی را سره جی او دا له کولو کله کله کولاو دا وګوره دا دا وګوره دې پیسته وګوره وتا دا دې سپیشل پیسته تا دا پر پرسونه وغیرہ دي ها ګرانو کتونکو نمبر سي 0310 94 13 880 صحیح په دې نمبر را بيتم کول شي 30% رعایت د موقع نه پیدا واخلې د دوی یوازې نه دلته دکان دی بلکې پتنګي روډ کوسر آباد کې خوم د دوی دکان شته دی خو دلته کې مرته صرف داخل چې دې کلونو ته وګورې دي دا د ماشومانو لپاره چې کم دی دا کلونی دا خوم دلته کې ملاویږي نو ډېر سپیشل سیزون دی ان شاء الله بیا به راځو زمون خو ملګری دی خاقی را باندې کیږي خو تاسو تخپل کتونکو ته یو ډېر سیمپل دکان خیمه چې په 400 کې داسي برند داسي امپورټډ سامان او داسي یو سټور خوم شته چې 30% رعایت دی او رنگ سی پکې ملاویږي